یو کوچنی کلی چې د کاناډا د یخنۍ په زړه کې پروت و، خو هغه څه چې دلته وشول تر نن ورځې دنیا حیرانه کړې ده چې دغه کلي ته انجیکوني ویل کېدل. د 1930 کال یوه سړه شپه وه. یو ښکاري جی لیبل د دې کلي لور ته روان شو. کله چې هغه کلي ته ورسید د ژوند هیڅ نښه یې ونه لیده. کورونه خلاص وو، خلک ورک وو. د دې کوچني کلي ټول خلک داسې ورک شوي ول لکه چې له ځمکې بل ځای ته انتقال شوي وي. نه یې خواړه خوړلي وو، نه جامې راټولې شوې وې، نه اورونه مړه شوي وو. هر څه داسې ښکاري لکه خلک ناڅاپه غیب شوي وي. کله چې پولیس سیمې ته ورسېدل هغوی هم حیران شول. هیڅ نښه نه وه چې وښیي خلک چیرې تللي. د کورونو دروازې خلاصې وې، خو جامې، خواړه او اسباب پاتې وو. دا نورماله ورکېدنه نه وه. حتی د کلي سپي د لوږې له لاسه مړه شوي وو، خو خلک هیڅ ځای نه ول. ځینې شاهدان وایي چې د ورکېدو په هماغه شپه نااشنا څراغونه د اسمان په منځ کې لیدل شوي وو. آیا دا یوه انساني فاجعه وه؟ که دا کوم فوق العاده قوت و؟ د کلي زاړه خلک، ماشومان، ښځې او سړي ټول یو ځل بیا ونه لیدل شول. دا یوه ساده تیښته نه وه، ځکه چې جامې، خواړه، حتی ارزښتناک شیان هم هلته پاتې وو. آیا دوی د یوه فضایي قوم لخوا وتښتول شول؟ یا دا کوم لرغوني لعنت ښکاره شول؟ د کلي قبرونه هم خراب شوي وو. داسې ښکارېدل لکه څوک له قبرونو هم جسدونه پورته کړي وو. دا پیښه د نړۍ تر ټولو عجیبې ورکېدو له جملې څخه ده چې تر نن ورځې حل شوې نه ده. دا کلی په کاناډا کې د مانیتوبا ایالت سره نږدې موقعیت لري، چېرته چې د واورې لاندې دا راز پټ پاتې شو. جو لبیل وویل کله چې کلي ته ورسید له سکوت نه پرته بل هیڅ نښه نه وه. نه د اور تاوده ځای، نه د انسان شور، نه د سپو غپ. د پولیسو پلټنې میاشتې دوام وکړ، خو هیڅ انسان ونه موندل شو. داسې شک شته چې شاید دا کلی د بلې دنیا له موجوداتو سره مخ شوی وي. دا راز دومره ژور دی چې د کاناډا تاریخ یې هم نشي هیرولی. دا پوښتنه نن هم ژوندۍ ده. انجیکوني کلی چیرې لاړو؟ د فزیکي شواهدو له مخې داسې ښکاري چې خلک له خپل ژوند څخه پرته د هیڅ نښې غیب شوي دي. خلک وایي چې هغه شپه نااشنا او روښانه څراغونه اسمان ته پورته شوي وو. ځینې پوهان فکر کوي دا د فضایي موجوداتو د تښتولو یوه قضیه ده، خو ځینې نور یې وایي دا د یخنۍ، وږې یا مهاجرت یوه تاریخي فاجعه وه. خو سوال دا دی ولې جامې او خواړه پاتې وو؟ ولې قبرونه خلاص شوي وو؟ خلک وایي چې داسې غیبي ځواکونه شته چې انسانان یو دم ورکوي. آیا دا پیښه د فضایي موجوداتو د تجربې نتیجه وه؟ که دا د کوم لرغونې قبیلې لعنت و چې کله یې وننګاوه؟ ځینې سندونه ښیي چې دا کلی له څو نسلونو راهیسې آباد و، خو ناڅاپه ورکېدل یې حیرانوونکې ده. آیا دا ممکنه ده چې دا کلی له زمانې یا ځای نه بهر شوی وي؟ شاید انجیکوني د وخت یوې کړکۍ ته داخل شوی وي، یوې بلې دنیا ته. دا پیښه دومره عجیبه ده چې آن ساینس هم یې وضاحت نشي ورکولی. حتی د ژمي سختو واورو،
هم هیڅ نښه نه ده پرېښې چې خلک چیرته تللي وو، نه قدمونه، نه د سورلۍ نښې، نه هم کوم سند، لکه یو جادویي لاس چې د کلي خلک ټول یو ځل له نړۍ حذف کړي وي. که دا د ځمکې نه بهر موجوداتو کار و، نو ولې دا سیمه ځینې خلک باور لري چې دا د یوې لرغونې راز یوه برخه ده چې دنیا ته لا نه ده ښکاره شوې. دا یوه تاریخي معما ده چې تر اوسه یې څوک حل نه دی کړی. شاید دا کلی به د نورو فضایي قومونو د مشاهدې لپاره انتخاب شوی وي، یا شاید دا پیښه یو پیغام وي، یو خبرداری له یوې بلې نړۍ. د انجیکوني کلی اوس یو ویرجن خاموش ځای دی چیرې چې وخت ولاړ پاتې دی. دا کلی اوس د تاریخ د تورې پاڼې یوه قضیه ده چې پوهان یې هم عاجز کړي دي. خلک اوس هم دا سیمه ګوري، خو څوک بیا هلته ژوند نه کوي. آیا دا کلی به بیرته راڅرګند شي، یا دا راز به تل راز پاتې شي؟ شاید کومه ورځ د نوي ساینس له لارې دا قضیه حل شي، خو تر هغه وخته دا پیښه د نړۍ تر ټولو حیرانوونکې ورکېدنه ده. انجیکوني یو کلی چې داسې ورک شوی و لکه هیڅکله چې موجود نه و. د انجیکوني راز لا هم ژوندی دی او هر کال دا پوښتنه نوي خلک حیرانوي. دا د یوې بلې نړۍ دروازه وه، که د انساني فاجعې یو سند. ساینس، تاریخ او کیسې ټول بېوسه دي چې دا معما حل کړي. دا راز به شاید زموږ د نسلونو لپاره هم حل نشي. دا کلی اوس د نړۍ عجیبترینو کیسو له جملې دی. آیا تاسو باور لرئ چې انسانان دومره اسانه ورکېدای شي؟ یا دا پیښه د فضایي موجوداتو د ناورین یوه نمونه ده؟ حقیقت که تخیل؟ دا پوښتنه یوازې وخت ځوابولی شي. تر هغه پورې د انجیکوني کلي قضیه به د دنیا د حیرانۍ سبب پاتې وي. تاسو به څه وکړئ که یوه ورځ تاسو هم یو کلی ومومئ چې خلک پکې غیب شوي وي؟